السلام علیکم خوږو کتونکو اوریدونکو تت رنګونه زه ډاکټر خالد فاروق د پاکستان نه او ډاکټر نصیر خټک د جرمني نه تاسو سره بیا په ډیر اهم او خاصه موضوع باندې خبرې کوونکی یو او موضوع دا اولډ ایج هاوس یعنی هغه کورونه چرته چې په هغه کې ضعیف خلک بوډاګان اوسول کیږي په دې حواله باندې خبره کوونکی یو چونکې دا زمونږ په معاشره کې خو د دې دومره فی الحال آغاز نه شوی خو په یورپی معاشره کې او په بهر دنیا کې اولډ ایج هاوسز موجود دي او د زمونږ په معاشره کې د هغه اولډ ایج هاوسز یو عجیبه غونډه کانسپټ موجود دی چونکې هغه ته عموما ضعیف خلک زی یعنی اب هم ظاهره خبره چا مور پلار وي هغه اولډ ایج هاوس ته بوزي او الته پالنه کوي حقوق کتونکو اوریدونکو ډاکټر صاحب الله تعالی فرمایي په سورۃ الاسراء کې وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما دا مور پلار سره د ضعفاو سره د خصلوک او د خروي ساتلو حکمونه دي دا غي د خیال او د سره احسان کول حکم دی ډاکټر صاحب اولډ ایج هاوسز زم د یورپ ته درغله مهمه قتل په نور دنیا کې مشته تاسو هم ځای په ځای بکتلی او چونکه تاسو خدا وخت باقاعده په جرمني کې نو الته کې دا کانسپټ ډیر عام دی زمنګ په علاقو کې خاص کر په پښتنه علاقو کې علاقه کې د اولډ ایج هاوسز په حواله باندې عجيبه غونډه کانسپټس دي ډیر خلک اکثر په خپل تقاریرو کې دغه سیس کرټیسایز کوي تنقید پې کوي یا ورته معلومات نه یا ورته مس انفارمیشن یا ورته پوره معلومات نه نیمګړي معلوماتي نو په دې حواله باندې زما په خیال چې موږ د خپل کتونکو اوریدونکو سره خبرې وکړو او اولډ ایج هاوس نیگیټیو دی یا پازیټیو دی یا زموږ په معاشره کې دغه اطلاق کې دی شي یا نشي کې دی یا دا یو خصیص دی یا ناکارسیز دی په خپل ځای خو په یورپ کې اولډ ایج هاوسز ولیدي دغه طریقې کار څه دی چلیږي څنګه خلک وته ولیزي آیا دغه بچی نه چې په خپل کورونو کې وساتي آیا په هغه ترقی یافته معاشره کې چالتا په کورونو کې سنټرل هیټینګ سیستم سنټرل اے سی سیستم دا ټول شي موجود وي نرسنګ هم موجود وي حکومت هم ټیک ټاک کار کوي ویلفیر سټیټونه دي نو ولې بیا الته کې اولډ ایج هاوسز جوړیږي حکومت بوډاګان ضعیفان خلک اولډ ایج هاوس ته بوزي د پالنې د پاره د غي د خصمانې د پاره سو وجوهات دي په دې باندې تاسو خیالات دي چې موږ د خپل کتونکو اوریدونکو سره شریک کو ډاکټر صاحب تاسو ته او بیا زموږ ټولو کتونکو اوریدونکو ته سلامونه احترامات د تاسو چې کوم آیتونه کوټ کړل وبالوالدین احسانا او یا چې کوم دي دا اوف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما دا مو وی نو کتا سو دا مطلب وی چې لکه دلته کې چې کوم اولډ ایج هاوسز کې لکه پلارونه دي میندې دي لکه هغه سره احسان نه کیږي یا هغه سره په بدتمیزۍ خبره کیږي یا هغه دغه اوف ولا کیسه چې کومه ده دا نه فالو کیږي نو زه به دې سره بالکل اتفاق نه کوم بلکې زه اختلاف کوم دې سره د سینه دا لکه زمونږ معاشري چونکې د سړي چې مونږ پښتانه به خصوصا مونږ هر بدلون ته مونږ هر نوې سیسته مزاحمت کوو او په کیسه باندې ځان نه پوهه کوو او وخت نه وړاندې چې کوم دی کیسې پوهېدلو نه وړاندې چې کوم دی بیا سپیشلی زمونږ په معاشره کې لکه بیا به مونږ راشو مولانا صاحب ته مولانا صاحب چونکې خلکو باندې ډېر زیات انفلوئنس دی مولانا چې خپل هم د کوم ملیان اول خو اکثر یورپ لیدلې نه دی او بیا چې کوم لیدلې دی هغه بدقسمتۍ سره صرف لغړې پنډۍ لیدلې دي هغه باندې نظر وی خو نور د دې ځای چې کوم سماجی انصاف سیستم دی هغه بالکل د دوی سترګې ډندې وي هغې ته دا زمونږ د پاکستان یو ډېر غټ مفتي صاحب دی مفتي منیب الرحمن صاحب هغه یو ما آرټیکل کتو هغه کینیډا ته لاړو نو چې واپس لاړو نو هغه دغه فحاشۍ او داسې فحاشي وه کینیډا کې او داسې چلو هغه سې چلو په دې څیزونو باندې ډېر زیات لیکل کړي وو خو لکه دغومره غټ مفتي صاحب هم په دې باندې لکه هغه نظر ړوند و یا عینکې چې کومې وي چونکې بدلې وي کله ته د تعصب په نظر باندې څیزونو ته ګوري بیا تا ته اصلي څیز نه ښکاري اوس موږ ځي راځو دې څیز ته چې لکه د اولډ ایج هاوسز دلته څنګه کانسپټ دی یا په پښتنو کې موږ وایو ګوره په پښتنو کې دوه درې څیزونه ډېر ډفرنټ دي ډېر مختلف دي ځایونه نمبر 1 زمونږ طرف ته اول
چې کوم دي ماشومان اولاد دا هم د هم. خپل والدینو په دولت باندې خپل حق شماري. ها دغه چې کله ماشومان 15 کلن وي 13 کلن وي 20 کلن وي 30 کلن وي چې پرې ګټه نه شروع کړي نو هغه وایي چې د مشر ورور یا پلار چې کومه ګټه کوي د کې زور سره بالکل برابر شریک کې ماته به یې سره کې خپل حق پکې شماري. ها بچیان او بیا چې کله زه د پښتنو خبره کوم او کله چې بیا بالکل داسې ده او کله چې بیا ماشومان تنخواګانې شروع شي انګیاندو یا لوریانو تنخواګانې شروع شي بیا هغه کې مور او پلار خپل حق شماري. بالکل حالانکه دا دواړه کنسپټ غلط دي. بلکې د انګوریانو په د اوسه پورې خو د انګوریانو په ګټه وټه کې اسخرګنې به کوم پوره پیسې اغستا زموږ د کور نو کوي نو بهرحال لکه زما د وینا مطلب دا دی چې ګوره مونږ چونکه شخصي حریم پرایویسي د بل سړي ذاتی سيزونه دا نه پیژنو اوس چې هغه مونږ نه پیژنو نو مونږ هر څه کې مداخلت کوو. دا ټیک ده. په یورپ کې د څه چل دي چې دا ما یو ورځ یو لکه د کیسه بل طرف ته لګځي خو زه دا کوم ځکه چې دا ما یو ورځ یو مفتي صاحب دی هغه مې اوریدو هغه وایي چې په یورپ کې پلار د خپلې کپ چای او پیسې خپل ورکي او زوی د خپل کپ چای او پیسې خپل ورکي ځکه چې دلته کې زوی سره په خپل جیب کې خپل یورو موجود وي او پلار سره خپل یورو موجود وي. پلار د زوی د پیسو محتاج نه دی او زوی د پلار د پیسو محتاج نه دی. ماشه خپل پیسې دي خپل پیسې دي. اوس زمونږ طرف ته خو یا پلار د زوی محتاج وي هغه جیب ته ګوري او یا زوی د پلار جیب ته ګوري. ایگزیکټلی دا څه بالکل او دا دغه سيزونه چې کوم دي دی وجنه موږ دغه مزاحمت کوو موږ د اساس چې کوم دي هغه لکه موږ وایو داسې درانه شي. بل یو غټ فرق بل دی هغه دا دی چې په پاکستان کې یو غټ اکثریت خلکو وزګار دي. په دې کې لکه یو زوی به وي 15 زمن به وي شپږ به وي یا به یو لور وي یا بنګور وي هغه وزګاری هغه به د مور او پلار خدمت کوي او په ټول کور نه لکه هغه به دومره غټ قیمت اخلي کنه هر سړي باندې بخپل چې دی کنه هغه باندې به کلنګ شروع کړي هغه نو کلنګ لګولي چې لکه ته ماته پیسې راکې چې زه د مور او پلار خدمت کوم حالانکه لکه پکار د لکه خپل نوکری کوي کنه چونکه هغه ته ډډی نه لګي لکه تیار خور وی کنه بیسکلی خدا مفت خور وی نو هغه په بیس باندې بیا په سيزونو کې ورونو سره په شرکت کې او په سيزونو کې امور پلار هم به دغه سایډ وਹੀ پکې لکه دا مختلف نو دا او دلته کې چونکه د هر ورور د هر خور د هر پلار د مور د هر چا ګټه خپل خپلوي هر سړی خپل ځان له پیسې ګټي او کله پیسې نه ګټي ګور دلته کې د چوي چې دا سه هم شته چې د خزي جواب خوي نو هغه خوند ته وایي چې چلې چې چونکه زما تنخواه زیاته ده نو ته د خپل جواب پرې ته د مشوبانو کو موږ تنخواه سره نیمو یا که خوند به سالري خوي هغه تنخواه خوي به هغه خزي ته وایي ته د جواب پرې ته مشوبانو خیال ساته یا که دواړه به وایي لکه دا میچوال انډرستانډینګ باندې سونه کیږي نو زموږ طرف ته که ایون لکه د دواړو سيزونو کې لکه بدن ګاندي کوم دي لکه د خزي چې کوم دي هغه خپل تنخواګانی وایي ما تنخواه بالکل جدا ده زه خوشاله نور کوم او خوند ولا چې کومه د پاغې باندې یا مور او پلار وایي زما حق ته پیو دا خزي وایي زما حق ته مشومان وایي زما حق ته پیو خوند په منځ کې چې کوم دي هغه په منځ کې بیا گیر وي بالکل داسې نو د دلته کې چې اوس د دغه طرز د اولډ ایج هاوس کنسپټ دا اوس چې هر سړی سحر نو کوي لذي هر اتلس کال نه پاسه مشوم اتلس کال نه لاندې سکول ته ځي او اتلس کال نه پاس هر سړی نو کوي لذي اوس په دا بوډا په کور کې سکی یوازې بناسي اوس دا سړی دلته کې دا قانونن خلک مجبوري دي د حکومت نه د قانون نه مجبوري دي د سړي مجبوري چې ته تاسو سره د هغه د کیر په کور کې سہولت نشته تاسو سره وخت نشته تاسو سره سړی نشته تاسو سره خزه نشته اوس دا بوډا په واشروم کې پریوتو دا بوډا په پوړو کې را پریوتو دا بل ځای کې پریوتو ته هارت اٹیک وشو د تسچلو شو فالج ورته وشو ټول ورسته نه ته مخام راځي کوړه او د و د دې ریسپانسیبل بسوک وي او زمونږ طرف ته خو ریسپانسیبিলিټي چونکه په چا نه فکس کیږي موږ طرف ته بیا داسې دونه موږ په قسمت وراړو حکومت هم نه ون کوي حکومت نه ون کوي او کبټو څنګه موږ لو خکنه بس ناس ګوره غوړي طرف ته خوږي بل شایسته کنه خدای موجود دی کنه پاغه وراړو الله بخیر کی نه او کبه نو شو کنه بیا وي د خدای خو خو کنه خدای نشي وکړل بالکل سو ګټاو شو بس الله نه منظور و نو اوس دا دلته کې حکومت دې کسانو ته وایي کته سونه شي خیال ساتل نو دا په اولډ ایج هاوس کې اوسېږي اولډ ایج هاوس کې د دې بوډاګانو اکثریت خپل پنشن وي دا الته کې هغه ته په د انشورنس وی نو هغه انشورنس کې د کوم د سټیټ انشورنس کې کوم دي دلته پبلک انشورنس کې کوم دي د پرایویټ نه پبلک انشورنس کې خو زبردست کور کیږي
الدو چې هغه لږ پیسې زیاتې اخلي خو هغه ته الته کې د نرسنګ هر سہولت موجود وي، کنه ورته تیار ملويږي، کنه ورته راځي نرسانې موجودي وي، لایبرری موجودي وي، هم عمره کسان ټول نه غټه خبره هم عمره کسان ورسره موجودي. بوډا خو ځان له کنه نشي پخولی کنه او کنه ملويږي پکې الدو چې دنه پیسې کټ کیږي ها خو لکه دته ملويږي تیار په میز ورته ملويږي په لاس نشي خړلې خلک ورته ملويږي. او ها ماشاءالله. او که واشروم ته نشي تللی نو بټن لګیدلی بس هغه راکاږه نو درس پر راځي واشروم ته بوزي صفه کوي دی تاسو نه مزه پوره کېر نه لګي لکه دا کېر ځای دی کنه. اوس موږ طرف دا خلکو خیال دی چې بیا لکه زنه خلک د شي شړلې وي په کور کې نه ساتي نو وای شړي هغه وډاوس ته شړلې وي نه دا کاسي څه کیدار دا سنوي دا بوډاګان زنه خلک د سکی چې هغه سحر بوزي مخامه پر وی او چې مخام دی کور ته راځي نو بیا الته نه راوخی کور ته راوځي دې ماشومان سره کیږي نه بیبي کېر راوځي که صحیح بالکل. ها بیا چې کوم دی زنه خلک د سکی چې هغه په ویکند کې اوسګاری نو جمعه په مخام راولي نو هفته اتوار ور سره تیر کې خپل کور کې او کانا منه په یو ځای په حقیقت مشمانو سره المسیو سره خپل سره غو سره چې دی ګپ شپو لګي او هر چیز لګ بیا منډه باندې بیا کوزي ځکه چې کار ورځي چې کله راشي یا پبلک هالیډیز وی یا ګیدرینګز وی یا کرسمس وی یا ایسټر چټیانی مټیانی وی نو په دې کې کوته بیا راوړل. ها زه درته خپل یو ایکسپیرینس وایم زه کله پی ایچ ډی دوران کوم نو زما یو ځای کې زه اوسېدم نو هغه سره جست په سل میټر کې یو اولډ ایج هاوس نو زه به لکه داسې یو څو ځله ورغلم مې زه وګورم چې دلته کې څه کیسه ده کنه نو الته کې ګور هغه ته لایبرری موجوده وي کتابونه موجود دي بلا دا بوډاګان دا چې کوم سټډي ولا خلک به کې هغه خپل سټډي کوي کتابونه ولولي. ها چې کوم پکې مذهبي خلک دی هغه پکې خپل عبادتونه کوي چې کوم پکې یارباش مزاج خلک دي څوک پکې لوډو کوي څوک پکې وته مته تاش مش پکې تاشونه مشونه پکې کوي. زموږ طرف ته خو چې یو دام بدبختی ده چې لکه موږ هر بوډا باندې یو سیس امپلیمنٹ کوو چې وای اوس بوډا شو اوس په جمعه ته اوس په چې دې کنه ته به تسپیل ولې دا سره بل اپشن نشته جمعه اوس کې دې چې دې طبيعت نه وي د جمعه فل کنه یار لکه پری دی اوس دا شعر هوته هغه جمعه ما ته اکثر گیری بڑا حضور په आवाज کې مانځ ټیم ده خو بهرحال تما دا وینا مطلب دا دی چې لکه دا سیس دومره نیگیټیو نه دی دا زموږ طرف ته چې خلک په نه دي هغه لري نسز لیدل دي او فیصله خپل پکړی دا د کانسپټ دا چې دا دی خپل ګور الته کې ودا صورت حال چې خلک خپل مشران بوډاګان مور بلار چې ډېر لږی دی وشړي دغه ته اولډ هاوس ته وشړي نو دا تاسو چې کوم خبر وکړه چې ګور دا قانوني ذمہ داری ده کدا سره خبره پنیمه کې پاتې شو چې کدا ارتاو شو یا خوک شو یا خپل ماته شو خدای مګه یا بل څه چلو شو نو دې ذمہوار به سوکي نو دغه ذمہوار د دې قانوني لیګل څه چې سره پیدا او کنه دی لیګل سونه د سړي چې لکه ایون ته جیل ته پېتلی شي تا باندې جرمانه لګی دی شي د انشورنس کوم دی هغه د پیمنٹ نه انکار کولی شي هغه چې تر واسطه او تر ریسپانسیبل د دې علاج بم ته وسره ذمہواری مطلب کدی بچی خیال ورسته مشر مور یا پلان ارتاو شو نو دا بچي د ذمہوار دی د بجیل ته زی د بجیل ته زی د تنظیم کې پکور کې یا خپل پکور کې تنظیم کوي نه تنظیم نو بیا به پکور کې نه سادي زه چې تاسو یو خبرو کوم په دې اولډ ایج هاوس کې دلته کې کوم دی کنه لکه یو خپل عزت ته لکه چونکې دا ګډاګان اکثر خو په خپل نشته لیکنه نو د دې ټولو دیوالونو سره یو سر نه په ټولو کوریډورو کې په کمرو کې سایت ته سپورټ لګیدلی پایپ لګیدلی نو لکه دا خو عام کور کې نه کنه په پوړو باندې خېږه کوزيګاو په دې اولډ ایج هاوسز کې ټولو کې به لیفت لګیدلی دلته کې اکثر کورونو کې لیفت نه وي په د اولډ ایج هاوسز کې ضرور لګیدلی دا ځکه لګیدلی چې دا چونکې بوډاګان چې کوم دي به تی کې سره بوډاګان د سی وی ګوره لکه دلته کې خټور سيزونه د موږ په پښتنو خو د سیو ځنګل کې اوسېګو کنه لکه معذرت سره دا وایم ځنګل له زموږ نه دا شته چې لکه څټي مود شوي ماشوم څټي مود شو څټي مرا پاشه د سکول کې خو ورځي نو ورځي سکول ته لاړو نه لاړو چې وشو اوس نه وشو هیڅ پته نه لګي بالکل اګری چې اوس دا بوډا لکه ډېر بوډاګانو ته تکلیف وي هغه دا ډیمنشیا او دغه نور مرزونه ولوي هغه بار بار خبرې کوي او په زور خبرې کوي کله چغي وي کله سکی کنه اوس دا په کور کې ډېر غټ ډسټربنس جوړي دا ټیک ده اوس دا مشومان خوب نشي کولای دا سکول نشي ویلای دا سبق نشي ویلای لکه دوی خوب نه پوره کیږي نو دا ټول سيزونه خو دلته کې لکه دا خو د سینه ده کنه دا خو غجل نه دي دا خو دلته کې زنجل نه دي دا خو لکه دلته کې سيزونه ډېر په ترتیب باندې دي نو وای نار چې دا بوډا هغه ځای کې وی چې کوم ځای کې چغي وي نو انورم بوډاګان دی او که سحر وختي را پاسې دل کنه وخت را پاسې دل نو ون کیرز بالکل نو لکه دا سیس ډېر الته کې یو لکه ډرینک مننګ شراب هم ورته ملایوي چې څه شی زړی ورته لکه چې چا څنګه لایف خوخي هغه سوسایټي مطابق مطلب هغه یو کیرینګ زیاده
کیرینګ ځای لکه زمونږ دې ته خو موږ لکه د خپل حکومت هم ناکامي ویلی شو چې موږ په حکومت خبره نه کوو. موږ خو دا پروګرام د خپل اصلاح لپاره چې په خپلې کولی شو نو په حکومت خبره خو نه کوو. خو بهر دا زمونږ هم د حکومت یو ناکامي ده ځکه چې حکومت د ضعفاو دپاره هېڅ قسمه څه پلان نه لري. لکه ایون زموږ په زما په ذهن کې یو آیډیا ده چې یو سړی د 15 کالو شو 15 کال نو وخت که دا سرکاري نوکر دی هغه ته پنشن میلاویږي. خو که دا سرکاري نوکر نه دی د عمر بردیاړیانې کړي دي خلکو له مزدوریانې کړي دي په پټو کې جوار غنم پیدا کړي دي اوس د بوډا شو د کار نه وته نو دی بس بالکل کیرلیس پاتې شو هېڅوک خیال نه ساتي نه حکومت خیال ساتي نه معاشره خیال ساتي. که هغه بچیان یې ګزاره وجوخه که غریب نو عمر بر په ګولۍ پسې په دوای پسې هم سیسک کې مرتا ہے یعنی هغه بالکل اوس سب اپشن هغه خو دا خو ډاکټر صاحب دلته کې دوه ټایپ ته پنشن وي کنه یو ستا د جاب پنشن وي یو ستا اولډ ایج پنشن وي. نو دا اولډ ایج والا قصه ته بالکل نشته. اولډ ایج والا د سې چې دلته کې ته د خپل ټایم نه وړي دي لکه ته د مزدوري د سیز نه نو تا ته به هغه نه پس لکه دا دلته کوم د کټګوریز دي ځکه زنه جابونه فار ایگزامپل چې کوم د افیس جابز دی هغه د پر 67 ایئر ریټایرمنټ دی چې کوم بهر مزدوري دی او سونه ایون شپته کال باندې په 2 شپته کال باندې هم ریټایرمنټ پکښتا یکستا هیلث مطابق چې کوم دی اوس هغه نه پس ته فار ایگزامپل تاسو سره تا پنشن کنټریبیوشن اول خو لکه دلته کې اکثر خلکې پنشن کنټریبیوشن لکه خلکو ته پته چې ورسته ماته پکاري خو بهر کنه دی ویم کړي نو تاسو به مینیمم پنشن ملاويږي. ها مینیمم پنشن تاسو ملاويږي چې تاسو گزاره ستاسو د وی خوراک جامه دی پکېږي. دلته کې زمونږ یو پاکستاني کس د کپڑے کاروبار کې دا سټال لګي نو هغه نه اکثر تاسو کوم غنه چې لکه اجي سپتانه خلک ملک سودا کوي د پنجاب دی کس نو هغه ماته وی چې او زما میکسیمم گاک چې کم دی کنه دا د بوډاګان دي ماته وی دي بوډاګانو سره ډېری ځاتې پیسې وي. ها وې دا دواړه لکه ډبل پنشن یې خري او بچي ریسپانسیبিলিټیز پې نه وي او بل روپیه سره کورې لکه الډي خپل کړی وي مرګي ختم کړی وي لکه پنشن خري او دوه کسان دي او لکه دوی پنشن ورته راځي چې فار ایگزامپل 3 یورو ورته راځي او بس لکه هغه په دې نه پیږي د پیسې موږ پسې کې خرڅ ها ډاکټر صاحب داس درته وایا چې په دې اولډ ایج هاوس کې دغه چې کم دی دا میل او فیمیل یعنی خزه خاون یو ځای پاتې کیږي کنه د سړو جدای د خزو جدای او په فرض دا یو ځای نو هغه ته جدا رهائش میلاوي کسنه چلی دا خو غټ هاوس وي په دې کې ډبل روم وي په دې کې سنگل روم وي لکه دا خو ته څنګه غواړي. ها مطلب فیسیلیټي خزه خاون کو اوسېدل غواړي نو سیده شي دې کې ګوره دا بډاګان پکې ملګرتي هم جوړي ها مګر ته کنه جوړي صحیح دا ورته خبره ده بیا مطلب خوشاله صحیح مطلب سہولیات ته ملاوي کیرینګ کیږي او بس تاش ماشته کې مګر ته غاړي کوي یارانه دوستانه خوشاله او د کې لکه بعد سګي لکه زمونږ د چې کوم د سره نږدې سکولونه وي یا د سره نږدې د نرسریز وغیرہ وي نو د هغه مشومان چې کوم دي هغه په دې کریسمس کې یا دغه سي په دې سپیشل ډیز کې راځي الته د بډاګانو سره ملويږي دوی سره لکه لوبي کوي او لکه هغه چې فار ایگزامپل ځنه خلک وي کنه غون وسین وي نو هغه بیا غمینه په ماتيږي په دې مشومان من د مشومان ور سره په یو ځای سندري وایي کنه ها نو ماته لیماکس وایي هغه یو اولډ ایج هاوس ته لیماته وایي چې بابا مونږ دغه چې کوم دی د تزو په کریسمس کې لاړو یا په ایسټر کې لاړو په دې کې لاړو نو دلته چې کوم دی اومدي او په دې او سره مو ملاو شول او سره مو سندري ویلې او سره لکه نو لکه دغه فیلینګ مشومان ته هم او د بډاګانو ته هم د ټولو تکیږي لکه دا مختلف ټایپ تاسو دي چې هغه سره اکټیویټیز اکثر ګورم لکه دلته کې دا میوزیک پروګرام ورته لګیدلی په هر په دین ورکه او ناس وی او دا غپونه شپونه لګي او لکه دغه بډاګان راځم وی او دا مختلف سيزونه لکه اکټیویټیز کوي. ٹھیک ده مطلب ډاکټر صاحب عمر خو لکه یو هدف ورې دی دا به خامخا ختميږي او اخري دغه مرګ دی مې مړ کیږي ټول خلک دلته مړ کیږي هلته مړ کیږي خو زما په خیال زمونږ د بډاګانو نه دا ابو بډاګانو خو حال بلک خي مثال په تور ګورم یو ګور دا خبره ده کنه دلته مونږ تاسو خبره زکټ کوم اسه جست سوچو کا چې دا خپل د مشومان دی په نوکریو پسې لوریان او زمون دی په نوکریانو پسې اخو دې خلاړ وي او ته بیل پاتې او بیا موږ ته په اسلام آباد کې چرته یو ځای وی کې زه او ته د نور بلګری یاران ناستو او پنځه وخت منځونه کوو خپل غپونه پکې لګو نو دینه بیا نو څه شي خي ها بالکل خدای چې لکه دا خو ګره ډیپند کوي کنه اسلام آباد خو خره زموږ د هر کلو لري دی کنه دا خو د ما په خیال د اولډ هاوس دا خو ماسي مثال محله کې بومي لکه دلته خو لکه په هر سيټي کې لکه زمونږ په وړو کې مونږ سيټي دی په دې کوم د سی وته اولډ ایج هاوسز دي یعنی دا بالکل خپل کورونو ته بالکل نږدې یعنی که مازیګر بچي راشي نو سره ملاقات کولای شي بالکل ها اوس دا راته وایي ډاکټر صاحب چې دلته خو زمونږ لکه ما خپل ولید نو زما کانسپټ خو خیر کلیر دی خو دا څنګه د کتونکو اوریدونکو لپاره خبره کوم نو حقیقت
څه دی حقیقت د هغه ځای د بچیانو چې کوم ورکینګ میل فیمیل دي ښځه خاوند دي یا لوریانې او زامن دي د دیو د خپل مور پلار چې کوم په اولډ ایج کې دي د هغې سره د رابطې څه صورتحال دی حقیقتي رابطه مطلب هغه په هفته کې ورځي روزانه کوشش کوي یا بالکل ظاهره خبره ډسکشنز کیږي تاسو په خپل دفترونو کې یا په یو ځای بل ځای کې به زه مختلف خلک پیژنم لکه داسې نه ده لکه زه خو مختلف فیملی سره زما تعلقات دي جرمنیانو فیملیز دي لکه مو سره زما تګ راتګ دي څیزونه دي لکه دومره فرندلی ریلیشن شپ دی د ما اول نه کیسه تاسو ته شروع کړه کنه هغه په دې شروع کړله دلته کې کنفلیکټ نشته کنفلیکټ دا نشته چې دا پلار د زوی پیسو ته غل نه دی او دا زوی د پلار پیسو ته نه او زوی د پلار پیسو ته نه دی غل نو په دې وجه باندې د دوی دواړو منځ کې صرف مینه ده دوی دواړو منځ کې ډېر بې غرضه تعلق دی اصل خبره ده ډاکټر صاحب زمونږ په معاشره کې دا مسله ده زمونږ په معاشره کې لکه په عام معاشره کې بچیان د پلار پنشن ته د مور پنشن ته د هغو نه په پنشن کې او په تنخواه کې پیسې وهل په وړو وړو څیزونو باندې خپل جیب ډکول او لکه مطلب یو قسمه لکه دا زه لکه په خفګان سره یم خو دا غلا موجود ده بالکل دا غلا ده باقاعده پلار کوشش کوي چې مال زوی سره نه وړو زوی کوشش کوي چې پلار نه مې سواله یعنی د یو بل نه اغلاګانی چې دلته کې جی ګوره لکه دلته کې دا ډېر کامن کنسپټ دی چې یو فار ایگزامپل ټینیجر الک وي هغه سره چرته ښه ګاډي وي اوس د نور الکان خو پیږي د څه په ټینیج کې خو د خپل ګاډي نه دی اخیستي کنه دا پلار ګټای دا او پیسې مې نه دا پلار ګاډي دی اوس دا مشومان ټونټ پکې دا تانور کې پیغور ور کې تنس کې چې د پلار بغاړي ګرځي چې د پلار ګټه ته ناشتي او زمونږ دلته چې کوم خرتيزي وای کنه دا چې کوم دا روزانه به ټول کې مری دا ټول د پلار پرې کاټو د ټول ماته وای کنه دا ډېر دا اوس یو د درې کال وړاندې یو کیس دلته ما خو چې په اخبار کې ریډ کړو په استریا کې یو جنیوا استریا هم بیسیکلی جرمنیان دي کنه لکه لنګویج جرمن دي خو الګ بیل شوی دي لکه اذروایز لکه هم جرمنیان دي نو هغه کې یو جنې ته 11 میلیون یورو چې کوم دي د خپل نیا په وراثت کې ملو شوی ها 11 میلیون یورو دا ډېر لوی اماونت دی لوی اماونت دی اني د 1 کروڑ 10 लाख یورو نو هغه چې نه څنګه ملو شولې نو هغه وی چې زما ته لیټر راغی چې دا ستاسو د نیا په بانک اکاونټ کې او دا څنګه هغه بزنس هغه کو د سیده ګټې دا استاد دومره حصہ ده پکې نو هغه وی چې چونکه دا خو زما د هارد ورک نه بغیر ګټل شي پیسې دي لکه دا زمانه دي لکه دا زه نشم استعمالول دا ماته ځان بد لګي په دې باندې نو بیا هغه خیرات روپی دي او هغه بیا د چې لوکو د نیا پیسې وی لکه د مور بو پیسې وی بیا دی د چې لوکو هغه ته یو کمیټي جوړ کړه هغه ته چیرته تاسو لکه دی چیرته لکه ډونیشن کې او د لپاره لکه طریقه جوړ کړي چې لکه دا د دې کې ولګي چې په ما نه ولګي کوم څه لکه زه دا پیسې په خپل ځان استعمال نه وځي دا ما په مهنت نه دی ګټلې زما د نیا نه راغلي د ماته نیا راغلي د ورثت کې لکه دا لکه زه استعمال نه وای ډاکټر صاحب یو خبره چې بجلیګر مولې ته ژوندې و چې نیا دي سي دومره مال پکې یو ته پیلاویږي نه خبره کړې وي هر سړی پکې یو غوښو چې لګاو الفاظ نه دا کړو وي هر سړی پکې یو غوښو چې مړی ما مړ دي سي دا نو دا ستویم چې د کدلته کې خلک په دې سیس باندې ډېر بد غني نو دی وجه نه د دوی په منځ کې لکه تاسو وکړئ چې تعلق څنګه وي تعلق چونکې ډېر انتهایی بے غرضه دي د مینې تعلق دی د مینې تعلق دی دا ریسپیکټ تعلق دی زه خپل زما چې کوم کور کې زه اوس موجوده اوسېږم زما د پاسه یو جرمني ښځه اوسېږي یو لور او زوی دي نو اکثر زه ګورم چې د ماشومانو چې کومه نیا ده او نیکه هغه راځي چټیانو کې رسیدي طرفتنی مراشي نو دا هغه چې پنشن ولدي نو دا گیفټونه راخستي او دا لفافې را ډک کړي وي کنه نو او نو هغه دروازه چې زمونږ انټری یو خپل وسو د گیفټونه راوړي خپل زمونږ وسو د گیفټونه راوړي نو دا څنګه دا چې لکه څوک وایي چې یاره دا کوم دې کنه لکه دلته کې خلک لکه یو بل سره تعلق نه ساتي سيزونه دي زه یو بل فیملی د زما د پی ایچ ډی د ورنه پیژنم ما غوي چې کوم دې لکه هغه غي دولونه دي نو هغه خپل لونو پسې هغه زمانو پسې لکه زی وایي موږ سره چټیانو کې یو سره یو لس دولس ورځې تیری کو بل سره لس دولس خو د سینه کې چې زمونږ طرف ته چې لکه سيزونه وروړي سيزونه ته وروړي گیفټونه ته وروړي خو د سینه کې لکه هغه پیسو ته پراته دي خپل پیسې خپل ګټي ټیک ده نرسه ډېر خمو موجوده او ډېر خوندوره ده په دې کې نور هم ډېر معلومات هم شته او ډېر سوالونه هم شته بهرحال په بل موقع په دې باندې د په کنټینیویشن کې منګه نور هم د شانتي د بیبي کیر والا فیسیلیټیز چې الته دي یا نور د سی فیسیلیټیز چې هغه منګه په خپل معاشره کې حکومتي سطح باندې نه کم از کم اصلاح کولای شو پاره کې لکه زموږ په معاشره کې خو د اولډ ایج هاوس کانسپټ نشته خو اټ لیست منګ لدا په کار د چې کفارس کمنګا دا کوم چې مور پلار بیا هغه شان خیال وساتو زجی کم چې هغه خلک سیاتي
هغه خلک یې ساتي د هغې په نیمې وساتو په کورونو ډاکټر کې صاحب دننه. جناب 2 کاله 3 کاله وړاندې په بونیر یونیورسيټي کې یو په ډے کیر سنټر کې یو ماشوم مړ شوی و. ښه 3-4 کاله به کېږي دوسی به کېږي صحیح نو ده. الته کې خو به د ډے کیر یا د اولډ ایج هاوس د جوړ کړ د ټول بډاګان به کې مړ پراتی نه په پراته یو سړی به تللی کور ته او به نه کوم پراته سړی سرکاري نوکر خو کار نه کوي کنه په سرکار کې خلک کار څوک کله کوي په سرکار کې څه په پرایویټ سېکټر کې هم نه کوي چې وته موقع ملوي کې پټيږي. زه په هزاره یونیورسيټي کې هم الته یو ډے کیر سنټر وکنه لکه د وړو کې ونه کمره یو دروازو په کې کړکۍ هم پکې نو جیل ډے کیر سنټر نو جیلو نو لکه تاسو د چې کوم دي کنه لکه دی وجنه لکه پاکستان کې موږ دومره ایرریسپانسبل انتهایی غیر ذمہ دار خلک یو موږ د بل سړي پلار د بل سړي مور دغه پر خندا کولی شو هغه موږ دوه کور پر کولی شو دغه مزه وړو کولی شو خو هغه خیال موږ نشو ساتلی دا ډیره بدبختی ده. بالکل دا اولنی آیاتونه چې ما کوم لوستي د قران پاک نو الله پاک حکم داري پای کې دا نه چې هر بچي به د خپل مور سونه خیال ساتي کې د شي بچي د چمړی یی نه بالکل خو د والدینو د مشرانو سره احسان کول او هغه مخې ته اوفم نه کول او دغه خیال ساتل دی بنیادی مقصد داره. نو زمونږ په معاشره کې د ضعفاو په بدقسمتۍ سره هغه خیال نه ساتل کېږي. دا مختلف وجوهات دي یا غربت ته پیسې د بچو سره نه هغه خیال نشي ساتلې دغه د فود هغه شان دغه د کپړو دغه د ډاکټر دغه د ترانسپورټیشن دغه شان هغه شان گاډي هغه د ارنج کول بهر دا مختلف سيزونه دي. په دې باندې بل یو پروګرام هم کې دی چې په هغه کې منګه زمونږ په معاشره کې د والدینو څه صورتحال دی او پریکټیکل ایکسپیرینسز شیر کول غواړي د خپل کتونکو لیدونکو سره او موږ ته هم شاید چې په کمنټس کې خلک وایي چې را روان پروګرام څنګه پکار دی او د مور پلار په پالنه باندې دغه په خصمانه باندې څنګه پریکټیکل ایکسپیرینسز سړي ګډ پریکټیسز سړي ښه کارونه کم دي چې هغه کول غواړي. نو زموږ د پروګرام وخت میدونکو ډاکټر صاحب زه کتونکو لیدونکو ته اپیل کوم چې موږ سره خپل تجربات شیر کړئ ښه څیزونه شیر کړئ زموږ په پښتنه معاشره کې د مور او پلار کوم چې ضعیفان دي دغه ښه پالنه څنګه کېدای شي چې هغه خوشاله او د خپل ژوند اخیری حساب په خوشاله تیر کی او په ټیک طریقې تیر کی. چینل ته څنګه سبسکرایب کړئ دا ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او خپل کمنټ راکړئ د الله پامان.